مجاهد السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. دخل رسالة التشكيل كم طرف ترى؟ تشكيل طرف أندراب خاطر. دشمن په فیسبوک کې دعا کوي چې سالنګ لارم بند کړی ده او اندراو نیولې ده او ډېری منطقي طالبان د موږ نیولي په دې کې څه وایي؟ د ټول دښمن توقیه ده دلته انشاء الله ټول مجاهدین دي هغه د اسلامي بیرغ دی ښه دشمن دی په رد کې څه وایي؟ وایي اندراب هم نیولی سالنګ هم نیولی او جبهه مقاومت مخ په وړاندې روانه ده. وروره د اولې ورځې نه چې دښمن نه همدا د مقاومت د مخالفت چې دوی دوی د مسلمانانو او مجاهدینو سره مخالف دي دا درواغ همیشه دوی وایي. دوی یو سړی چې د کفر مزدلي کوي د کفر غلامي کوي هغه درواغ وایي. سالنګ د اول نه تر اخره پورې فرا موټر سي دا روانو د هغه د پنجشیر د پولیسو څخه ناموس سره رالمه دا اوس دا د سالنګ سر دی اوس لاندې شو ډېر ټینګان دي بیا خو اندراب ته هم ځو هیڅ مشکل نه ستاسو د پیسو د مات خراب حال یو خبر هم نه الحمدلله ولای په ټول خپل ځان باندې خاص خبر هم نه مشکل نه الله پاک محافظ او ناصر شه بریاوی در تفاړو کامیاب اوسه الله اکبر الله اکبر مننه